السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو ټول بخوای او خپل ژوند کې بخونداله امید لرم چې تاسو په پریویس چې کوم لیکچر دی او هغه پایتون چې کوم کورس یا به تاسو کتلی وي او دغه لیکچر نه مخکې تاسو خپل پریکټیس هم کړی دی نن زموږ ډیر امپورټنت ټاپک دی هغه د نمپای څه ته وایي او د کې کوم فنکشن دي څومره پاورفل دی په څه په دې باندې کې دی شي هغه به چې موږ په دې لیکچر کې وایو که د لیکچر لږ باندې اوږد شو نو موږ به دا په ټو پارټس کې بیا ډیوایډ کوو لکه چې تاسو بار ریکویسټ راځي چې سر ډېر لینتي لیکچر ما جوړوي ښه جي نو اوس ګورئ اوس په موږ د کې وایو چې what is NumPy څه ته وایي actually NumPy stand for numerical python مطلب هغه پایتون چې مطلب پایتون هغه حصہ چې یا هغه لایبرری چې هغه کې موږ زیات تر نومریک سره کار کوو ډیفرنٹ قسم سره ډیټا سره ډیفرنٹ قسم د ملټیپلیکیشن سره میټریسز سره د سره موږ کار کوو ها نو ان شارټ NumPy وایي چې NumPy is a python library used for working with arrays Aries څه ته وایي دا به لږ مخکې مونږ انشاءالله وایو It also has functions for working in domain of linear algebra مطلب NumPy چې کوم دا مونږ په linear algebra کې یوز کوو Fourier transformation کې هم یوز کوو او matrices کې هم مونږ دا یوز کوو NumPy was created in 2005 by Travis Oliphant It is an open source project and you can use it freely yes ها د Travis Oliphant والا پکچر دغه دی دا وایي چې دا اوپن سورس پروجیکټ دی او تاسو دا فریلی انجوای کولی شئ مطلب تاسو دا فری یوز کولی شئ اوس په تاسو سوچ کوئ چې سر جي دا به مونږه انسټال کوو څنګه نو اول خو تاسو لپاره خوشخبري دغه ده که تاسو اناکونډا انسټال کړی دی نو تاسو ته بیا NumPy انسټالیشن ضرورت نشته دی ځکه چې د فری اف کاسټ او د اناکونډا سره پری بلټ ان تاسو ته راځي نو تاسو ته به بکې علیحده سره دی انسټال کولو ضرورت نشته دا تاسو کمپیوټر کې الریډي انسټال دی ښه که تاسو سره دا انسټال نه وي نو تاسو به څنګه انسټال کوئ ډېر آسان دی څنګه تاسو به ول وینډو بټن ووایئ او هغې نه پس به تاسو CMD ته لاړ شئ CMD ته چې کله تاسو لاړ شئ نو هغې باندې CMD کمانډ پرامپټ اوپن کړئ کې به ولیکئ pip install NumPy کله چې تاسو دا ووایئ او دې پسې د انټر کې نو اوس ګورئ دا به خپله تاسو سپاره ډاونلوډینګ چې کوم دی هغه به شروع کړي خو زما په کمپیوټر کې زما لیپټاپ کې الریډي دا انسټال دی نو د دې وجې نه به دا وایي چې ریکوایرمنټ الریډي سیټسفاید نو زما کې د کم پیکیج نمبر دی 1.21.2 نو دغه چې کوم دی دا ما په لیپټاپ کې الریډي انسټال دی خو که تاسو ولکې نوي انسټال نو دا به بیا انسټالیشن شروع کړي ښه جي مخکې دغه دی وایي چې اوس به مونږ NumPy چې کوم دی هغه به څنګه یوز کوو ډېر اسان دی هغه به مونږ امپورټ کوو به څنګه ډېر اسان دی هغه به مونږ سمپل ولیکو چې امپورټ NumPy خو که دا مونږ امپورټ NumPy کوو مطلب دغه کمپلیټ NumPy نوم سره مونږ امپورټ کړو دا NumPy بار لیکل دا ډېره ګرانه خبره ده نو هغې دپاره مونږ شارټ کټ یوز کوو چې NumPy از NP هسې یو نوم دی تاسو داسې هم لیکلی شئ چې امپورټ NumPy از حسن امپورټ NumPy از ذیشان یا امپورټ NumPy از NP خو جنرال پریکټس دغه دی چې مونږه NumPy چې کله هم امپورټ کوو هغه مونږه از ان NP امپورټ کوو نو تاسو بس مخکې ګورئ اگزامپل کې چې مونږ به NumPy از ان NP امپورټ کوو د NP چې کوم دی دا جسټ الیاس یو سیکنډ نیم دی یو شارټ کټ نیم دی NumPy دی پر ځکه چې مونږ بار دومره غټ NumPy نشو لیکلی مونږ سمپل NP لیکل غواړو ښایي نو دغه سمپل اگزامپل دی NumPy کې وي امپورټ NumPy از NP دغسې به تاسو NumPy امپورټ کړئ او یې پس دا مونږ یو ویریبل نوم جوړ کړی دی NP اوس ګورئ دلته کې مونږ NP یوز کوو NP مطلب مونږ NumPy یوز کوو خو دغه از NP مطلب دغه چې NumPy دویم نوم مونږ NP اخی دی نو دې پسې مونږ یوز کوو NP ډاټ array هغې پسې مونږ که تاسو دغه کړي دغه شیز به تاسو مخکې تاسو یاد وي دغه یو لیست دی خو مونږ NP ډاټ array کې چې دننه کله مونږ دا لیست ورکوو نو دا NP چې کوم دی مطلب NumPy چې کوم دی د هغې لیست نه ایرې جوړې کړي او ایرې څه شي وي دا به لږ شان په څه به تاسو ته ښایم ایرې څه ته وایي خو اول تاسو دا صرف وګورئ چې NumPy څنګه مونږ امپورټ کوو او بیا NumPy ډاټ ایرې سره مونږ ایرې څنګه جوړو NP ډاټ ایرې مونږ ولیکئ چې دننه مونږ یو لیست ورکړو نو هغې نه اټومیټیکلی هغه ایرې جوړه کړي ایرې ورنه جوړه کړي اوس که دلته تاسو د رن کما دې کې ګورئ ما لیکلي یو مې لیکلي دي پرنټ ایرې او بیا مې لیکلي پرنټ ټایپ اف ایرې مطلب مونږ چې کول غواړو چې د مونږ سره د ایرې چې کوم دی دغه ویریبل چې کوم دی د څه ټایپ دی نو که دلته رن کوم نو تاسو ښکاري دا مونږ ته ښیي 1 2 3 4 5 او هغې سره مونږ ته ښیي کلاس NumPy ډاټ ND ایرې مطلب دا یو NumPy ایرې ده ښه او دغه که تاسو ګورئ دا بلکل تاسو ته لیست باندې ښکاري خو دا لیست نه دی دا اوس مونږ دې نه ایرې جوړه کړې ده اوس راته لږ باندې مخکې ځو ها اوس په تاسو سوچ کوئ چې the difference between a list and an
and an array in Python څه ته وایي ښه جي array او list چې کوم دی هغه دواړه almost same دي ځکه موږ دواړه یوز کوو د ډیټا سټوریج لپاره خو دې کې چې کوم ډیفرنس هغه دغه دی چې لیست کې موږ هیټروجینیس الیمنٹ کې خو دی شو مطلب کې لیست کې موږ داسې کې شو یو نوم وي بیا پکې ډیجیټ وي بیا پکې ټرو فالس وي بولین څه ویلیو وي دغه څه موږ کولی شو خو array کې به تاسو سنگل ویلیو کې خو دی مطلب یا به ډیجیټس وي یا به ټول نمونه یا به ټول فلوټ والا ډیجیټ وي نو دغه شانې به تاسو سمپل سنگل ډیجیټس پکې یا سنگل ډیټا پکې تاسو کې خو دی یو سیم ټایپ ډیټا چې کوم دی هغه پکې کې خو دی ښه جي هغې نه علاوه دغه څه دی چې کوم مین ډفرنس هغه وایي چې د مین ډفرنس بټوین ا لیسټ اینډ ان array is the function that you can perform to them وایي چې لیسټ او د کې مین ډفرنس چې کوم دی هغه دغه دی چې لیسټ او array باندې چې کوم موږ فنکشنز کوو هغه د وجه نه دی کې اکثر چې ټول نه چې کوم غټ فرق دی هغه د وجه نه کې پیدا کېږي څنګه چې که زموږ سره سپوز array دی یو کین ډیوایډ ان array by 3 زموږ سره که یو array دی هغه موږ په 3 باندې ډیوایډ کولی شو نو array کې دننه هر ایک الیمنٹ چې کوم دی هغه به اتوماتیکلی په 3 باندې ډیوایډ شي خو موږ په لیست کې داسې نشو کولی ولې اول خو دا چې لیست کې موږ سره هیټروجینیس ویلیو مطلب یو پکې نوم کې دی شي بیا ډیجیټ کې دی شي خو که تاسو سپوز یو لیست کې سیم ویلیوز دي مطلب ټول پکې ډیجیټ سي بیا هم هغه په 3 باندې نه ډیوایډ کیږي راځئ چې د یو اگزامپل وګورو سپوز دلته کې زما سره یو array دی xp np.array ما جوړ کړ دلته کې صحیح ده د کې ما 3 6 9 12 ورکو او دا مې یو لاین پرنٹ کړی دی print original array x دا چې کوم موږ جوړ کړی دا او ورسره ما یو بل هم کړی دی print divided by 3 array مطلب دا ما array چې کوم دی په 3 باندې ډیوایډ کړی د ګور دلته کې x divide by 3 actually the x divide by 3 مطلب دا دی چې دا موږ ته چې کوم ریزلټ هغه انټیجر کې راشي ښه جي نو اوس که دا رن کما نو دا موږ ته څه ښیي ورته ګورئ ښه اوس ګوره دلته کې موږ سره اول array وه موږ ولا actual array وه 3 6 9 12 ما په 3 باندې د array ډیوایډ کا کمپلیټ array نو ما سره جواب راغو 1 2 3 4 دا څنګه دا ډېر اسانه ورته ګورئ لږ باندې سبق تاسو دلته کې هم وښیم دا سپوز موږ سره اوریجنل array وه 3 6 9 12 او divided by 3 array موږ سره 1 2 3 4 څنګه راغله ډېر اسانه ده ګوره موږ سره اوریجنل array چې کومه وه هغه زموږ سره وه 3 6 9 12 الیمنټ و کله چې موږ دا په 3 باندې ډیوایډ کړه نو هغې څه وکړو هغې د اول الیمنټ راواغستو 3 دا یې په 3 ډیوایډ کړو نو دې نه زموږ سره راغو 1 هغه 1 یې دلته کې ولیکو ٹھیک شو دویم الیمنټ راواغستو 6 یې په 3 ډیوایډ کړو هغې نه موږ ته راغو 2 هغه 2 یې دلته کې ولیکو هغې پسه زموږ نه 9 الیمنټ چې کوم و هغه یې راواغستو 9 یې هم په 3 ډیوایډ کړو هغې ته موږ ته راغو 3 هغه 3 یې دلته کې ولیکو دغه هغې پسه د 12 چې کوم دی دا یې راواغستو هغه یې هم په 3 ډیوایډ کړو هغې نه موږ سره راغو 4 نو هغه 4 چې کوم هغه دلته کې ولیکو نو آی هوپ چې تاسو په دې باندې پوه شولئ چې array چې کوم دی هغه موږ که په ډیوایډ کړو نو هغه به په هر الیمنټ سره اټومیټیکلی ډیوایډ کېږي راځئ که موږ دا اګزامپل وګورو په لیست کې سپوز دغه موږ سره لیست دی که نه دا موږ سره یو لیست دی 3 6 9 12 دغه شانې که زه وکړم پرنټ اوریجنل لیست وایي موږ سره به شي که په لیست باندې زه ډیوایډ بائی 3 وکړم نو دا به موږ ته ایرر راکوي راځئ وګورئ نو دا وایي چې ټایپ ایرر وایي چې ته بچو داسې نشي کولی دا الاوډ نه دي لیست وایي چې زه دا نه منم ګورئ زه بالکل نه منم خو array چې کوم دی هغه چې نه جي زه array یم او زه دا منم ته ما ډیوایډ کولی شي او دغه شانې موږ دا ملټیپلی کولی هم شو که دلته کې زه ولیکم که نه multiply by 3 نو اوس په دا موږ سره د کمپلیټ array به هر ایک الیمنٹ سره ملټیپلی شي 3 کراس 3 is equal to 9 3 کراس 6 is equal to 18 3 کراس 9 is equal to 27 3 کراس 12 is equal to 36 نو داسې موږ کولی شو په array کې نو امید لرم چې تاسو ته به اوس د بیسک array چې کوم فنکشنالټي دی هغه باندې تاسو پوه شوي یې مطلب array چې کوم دی هغه موږ اکثر کمپیوټیشن دپاره یوز کوو اکثر موږ هغه نومیریکل ویلیوز دپاره یوز کوو